نو دا یو سهولت او یو اسانتیا و چې رامنځته شوه. خو دریم لوی انقلاب چې راغی هغه د انټرنیټ راتګ و. انټرنیټ نړۍ دومره سره وتړله، دومره سره نږدې کړه چې بېلابېلې وچې سره وتړلې، بېلابېل هېوادونه سره وتړل، بېلابېلې ټولنې سره وتړلې، بېلابېل اشخاص یې سره وتړل. نو لحاظه ډېر لوی انقلابونه دغه انقلابونه و چې بیا هم پکې لیک په سر کې و، او په چاپ کې هم بیا لیک مطرح شو، او په انټرنیټ کې چې اوس ډېره سره نږدې ده. موږ د لیک یوه خاصه برخه لرو، خو په نورو برخو کې د انټرنیټ نه استفاده کیږي، خو لیک پکې له پامه غورځول نه دي پکار. نو لحاظه موږ ویلی شو چې لیک او لیکوالي دا یو داسې مضمون دی چې اهمیت یې ډېر زیات دی، او دغه ستر انقلاب چې لومړنی رامنځته شوی دی هغه د لیک راتګ و. لکه څنګه چې مخکې هم ذکر وشو، راځو د لیکوالۍ یو بل اړخ ته چې لیکوالي د یو غوره هنر په توګه په ادبیاتو کې کم ځای لري. دا درسته خبره ده چې ادبیات د ټولنې لکه په ادبیاتو باندې وغږیږو او بیا د لیکوالۍ هنر ته پکې راشو، نو ویلی شو چې ادبیات یو مهم دغه دی مسلک دی، مهم مضمون دی، او د بېلابېلو تعریفونو په اساس باندې د اصلاح، د هوښیارتیا، او یا که یو بل تعریف ته لاړ شو هغه به داسې وي چې موږ وایو چې هر هغه وینا چې هنري ارزښت ولري هغه ادب بلل کیږي. یا الفت صاحب د ادبیاتو لپاره یو تعریف وړاندې کړی دی چې وایي ادبیات د ټولنې یو مهم توکی دی، یو مهم اړخ دی. تعریف ورته داسې وړاندې کوي، وایي چې د ادب کلمه چې ده دا د مؤدب او د مهذب نه اخیستل شوې ده. وایي په عربو کې به چې کومې ونې هغه ډېرې شاړې وي، نو هغه به یې کټ کولې. کله چې به یې کټ کړه نه، یعنی دغه څانګې به یې ترې لرې کړي، نو هغه ونې ته به یې د مهذب کلمه کاروله. دا ورو ورو د محسوساتو نه معقولاتو ته راغله. نو موږ وایو چې ادب کومه وینا ده؟ هر هغه وینا چې ټول عیبونه یې د منځه تللي وي او پاکه شوي وي، سلیسه شوي وي، روانه شوي وي، او په مقابل لوري باندې یو ښه اغېز پرې باسي، هغه هم ادب دی. همدارنګه ځینو د اوستا د دب نه اخیستل شوې کلمه بللې ده چې دبیر د منشي په معنا. بیا هم دلته د لیک خبره مطرح شوه. ځینو ادب په دوو برخو ویشلی دی چې یو نفسي ادب دی او یو کسبي ادب دی. نفسي ادب د انسان په اخلاقو، کړو وړو او چار چلن باندې راڅرخي، او کسبي ادب هغه ادب دی چې موږ یې په کسب سره ترلاسه کوو. اوس دلته چې موږ مخکې وویل چې لیکوالي د یو غوره هنر په توګه په ادبیاتو کې یو تخنیکي اړخ لري. تخنیکي اړخ په دې معنا دی چې که چیرته لیک نه وی، نو هغه مفاهیم چې زموږ په زړه کې وو هغه به زموږ په زړه کې پاتې وي. یوازې به موږ په شفایي یا ګړني ډول باندې، لکه څنګه چې موږ فولکلوریک ادبیات لرو، همدغه زموږ د زړه خبرې، زموږ د ذهن خبرې، هغه څه چې زموږ په زړه او ذهن کې راګرځي، نورو ته به هم یوازې په شفایي بڼه رسول. خو دا چې موږ یې په لیکلې بڼه رسوو، نو لیکوالي په خپله یو هنر دی. دا خبره دلته د ذکر کولو وړ ده چې یو خو لیکوالۍ ته چې موږ هنر وایو، هنر یو اړخ دی او علم یې بل اړخ دی. کله چې موږ د هنریت خبره کوو، که هنر موږ تعریفو، نو موږ وایو چې هنر یو مهارت دی، هنر یو وړتیا ده چې د یو چا په وجود کې موجوده وي او بیا یې
تر نور رسی او د خپل مهارت نور ته خی دا هنر ده. ام دې تعریف ته په پام سره کوم ادبیات تراشو، هنری ادبیات زمنګ د ادبیات هغه برخه ده چې هغه مستقیما د ټولنې سره سروکار لري، او هغه بدې پیښې، هغه حالات، ناورینونه چې په یوه ټولنه باندې راځي هغه په هنری شکل باندې وړاندې کوي. مثلا موږ په هنری ادبیاتو کې کله چې لنډه کیسه لولو، لنډه کیسه په خپله د یو چا د ژوند انځور دی، د یوې ټولنې د ژوند تصویر دی چې موږ یې وړاندې کوو. همدارنګه داستان، د داستاني ادبیاتو نور اړخونه، ناول، طنز، تکل، رومان، ادبي ټوټه، دا موږ په هنري ادبیاتو کې راوړلی شو. او د دې په خوا کې لیکوالي چې موږ علم بولو، نو تحقیقي اړخ د لیکوالۍ چې دی چې هغه تر ډیره په کسب سره حاصلیږي، او تحقیق هغه څوک کولی شي چې هغه د اصولو، د تحقیق په اصولو باندې برابر وي. خو بیا هم د لیکوالۍ په برخه کې د هنر او د علم خبره سره جدا نه ده، غاړه غړی ده. که یو هنرمند، که یو لیکوال ښه پنځونه وکړي، نو یو څوک ورباندې تحقیق کوي. نو د هنري ادبیاتو او د تحقیقي ادبیاتو ترمنځ بیا هم یو تړاو موجود شو. دا تړاو نشلیدونکی دی. که شاعر او لیکوال د هنري ادبیاتو ښه هنر زیږي، نو محقق او څېړونکی ورباندې ښه نقد کوي، کرکتونکی ورباندې نقد کوي، څېړونکی څېړي او څېړنه کوي ورباندې. نو د یو بل سره لازم و ملزوم دي. نو لیکوالي هم هنر دی او هم علم دی. بله خبره دا ده چې لیکوالي د تقدس په رنګینیو باندې رنګینه ده، ځکه چې لیکوالي د قلم په ذریعه باندې وړاندې کیږي. قلم یو سپېڅلی نوم، یو پاک نوم. کله چې موږ وایو چې فلانی د قلم خاوند دی، معنا دا چې یو معنوي سرمایه لري، مادي نه بلکې معنوي سرمایه لري. معنوي سرمایه خدای په قرآن کې هم د قرآن د قلم ذکر کړی دی چې نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون. پیغمبر ته خدای وایي چې د قلم چې تا ته درکول شوی دی، ته په دې قلم لیونی نه یې. یعنی معنا دا چې قلم چې څوک کاری، نو باید قلم ته په یو درنښت سره قایل شي، د لیوانو کار نه دی. نو لهذا موږ وایو چې لیکوالي د تقدس په رنګینیو رنګینه ده. یعنی که تقدس د لیکوالۍ سره نه وي، او هر څوک هر څه لیکي، هغې ته موږ لیکوالي نشو ویلی. چې څه یې په زړه یي، که څوک رټي، که څوک کنځي، که څوک بل شی کوي په چا باندې، موږ د دې هر څه دپاره یو چوکاټ لرو. موږ طنز لرو چې د لیکوالۍ یا د هنري ادبیاتو یوه برخه ده، خو هغه په داسې شکل باندې چې چا ته پکې توهین نه وي، چې څوک پکې نه تحقیریږي. نو او بل هغه د قلم عفت پکې ساتل شوی. نو دا مهمه خبره ده چې لیکوالي باید دغې د تقدس په رنګینیو باندې رنګینه وي، او قلم ته موږ په یو سپېڅلي ارزښت باندې قایل شو، او سپېڅلتیا یې په پام کې ونیسو. که دا شیان موږ په پام کې ونه نیسو، ښایي زمونږ لیکنه، زمونږ ادب زیانمن شي. ادب کوم وخت کې زیانمنیږي؟ هغه وخت کې چې ادب ته څوک په سپېڅلتیا قایل نشي. په ادب باندې مخکې خبره وکړه، نور پې غږیږونه. دا مو ویلی چې یو هنري ارزښت لري. موږ په هنر باندې هم وغږیدو چې هنر یو مهارت دی، او د ادب سره چې موږ کوم تړاو ورکوو، نو په هنر کې ځینې خبرې کول او په هنري انداز کې وړاندې کول